بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه. په دې هیله چې روغ جوړ ټایټ او د صحت جامې په تمه. په دې ویډیو کې تاسو ته ښیم څنګه کولی شو انډرایډ سټوډیو انسټال کړو. دغه لپاره کوم ډیپنډنسز دي او کوم هغه نسیزري مواد چې باید مخکې هغه انسټال وي. نو د دې لپاره اول تاسو راځئ چې تر څو انډرایډ په خپل سیسټم کې انسټال کړئ باید موږ سره د انډرایډ سیټ اپ موجود وي او همدارنګه د اس ډي کې او همدارنګه د نور ټول سره باید موږ سره موجود وي. نو د دې لپاره تاسو راځئ انډرایډ سټوډیو دلته ډاونلوډوئ. انډرایډ سټوډیو ورسره د اس ډي کې دواړه باید ځان سره ډاونلوډ کړي. دا یوه خبره. دوهمه برخه یې هم د جي ډي کې دی چې مطلب که چېرته غواړئ چې انډرایډ ډیولپمنټ وکړي نو ته باید د جي ډي کې لکه ډاونلوډ وکړي او هغه له دې ځای څخه کې ډاونلوډ کړي ځان لپاره هغه هم باید سره انسټال کړي. او که غواړئ چې مطلب دا ته لپاره افلاین موجود اوسئ نو د لپاره ته یو ګریډل چې دا هم یو کمپایلر دی د انډرایډ لپاره نو ته باید دا ډاونلوډ کړي او دا هم زما کمپیوټر کې خو الریډي دا شی انسټال دی. انډرایډ سټوډیو زه لرم ځان سره. نو اول به زه د ریکوایرمنټ چې دي هغه به زه چک کوم چې زما لپاره دا موجود دی که نه دی موجود. لکه زه اول ګورم چې زما لپاره اس ډي کې انسټال دی که نه دی انسټال. نو د اس ډي کې لپاره او د انډرایډ سټوډیو ډاونلوډینګ لپاره هلته ما سره دغه لینکونه د ویډیو په ډسکرپشن کې درته اچولي دي. کولی شئ دغه نه تاسو هم استفاده وکړئ. هلته یې هم ډاونلوډ کړئ. جي ډي کې هم شته دی، د ګریډل هم شته دی او همدارنګه د انډرایډ سټوډیو هم شته دی. نو راځو اول چک کوم چې زما لپاره جي ډي کې انسټال دی که نه دی. د لپاره تاسو راځئ سی ام ډي ته او په سی ام ډي کې ورته لیکئ جاوا /v اور ورژن. نو موږ لپاره هغه منیمم ریکوایرمنټ چې مطلب د ورژن به 1.8 مطلب جاوا 8 باید ما سره انسټال وي که چېرته نور هم اپډیټ وي خو بیخي ښه دی. نو جاوا هم زه راځم اس ډي کې د انډرایډ لپاره زه چک کوم. دغه لپاره هم پروګرام فایل ته راځئ. انډرایډ کې انډرایډ سټوډیو کې نو دا نه البته پروګرام فایل بیا یوزر تر څو زه ته اس ډي کې چک کړي. یوزر نیم د کوم فولډر په نامه دی کینګ په نامه دی. د کې هم ورته وایه د اپ ډیټا ته راځئ او له اپ ډیټا نه وروسته لوکل کې انډرایډ کې ما سره اس ډي کې څنګه دی انسټال دی. یعنې زما لپاره اس ډي کې هم موجوده ده. اوکې زه راځم بله خپله ما درېیمه د ګریډل وکړه چې تر څو ته افلاین د ایزي جوړ کړي او د ته بلډینګ د پروجیکټ ترسره شي. نو د لپاره موږ سره ګریډل ضرور دی چې تاسو کولی شئ ګریډل له دې نه استفاده وکړئ. البته هم دا مو هم په نظر کې وي چې مطلب کوم ورژن چې تاسو استفاده کوئ دی دغه انډرایډ سټوډیو دغه هغه ریلیونټ ګریډل ورژن به هم ګورئ. یعنې ان مای کیس که چېرې زه درته وایم چې زه انډرایډ سټوډیو 3.5 زه استفاده کوم چې زه وګورم انډرایډ سټوډیو 3.5.0 او د ما لپاره هغه ریلیونټ کوم دغه چې دی ګریډل ورژن چې دی هغه 4.3.1 دی. نو کولی شئ هغه هم تاسو په د ریلیز نوټ کې تاسو ځان سره وګورئ چې کوم نوټ باندې دا ترسره شوی دی هغه استفاده کوئ. اوکې نو زه راځم دوهم بل ګریډل ته. کله چې تاسو ګریډل ډاونلوډ کړئ اوکې کله چې تاسو سره مطلب ګریډل ما سره الریډي دا ډاونلوډ کړی دی هغه لیټسټ ورژن دی چې لیټسټ تاسو کولی شئ دا ډاونلوډ کړئ. دا ډاونلوډ کول نه وروسته تاسو کولی شئ دا ایکسټراکټ کړئ یعنې رایټ کلیک او که چېرې هر یو ایکسټراکټر یا زیپ فایل موجود لري یا کمپریسر تاسو لرئ د هغه په تور باندې دا ایکسټراکټ کوئ او یو پت جوړوئ. اوکې ما دا ایکسټراکټ کړی دی او دا مې اچولی دی چېرته په یوزر کې او په یوزر کې زما نوم دی کینګ او په کې انډرایډ نو ګریډل کې او په ګریډل هم راپر کې ډیسک کې دا شی موجود دی. یعنې دا ما خپله د ګریډل دغه هغه ریپوزیټري چې دی هغه ما دلته اچولی دی. اوکې کله مو چې دا شی ایکسټراکټ کړه او هر چېرته مو اچول هر ځای چې اچوئ پروا نه کوي خو ریکمنډډ میتود دا دی چې تاسو راواخلئ چېرته راواخلئ یوزر هغه یوزر نیم کوم فولډر چې دی بیا ډاټ ګریډل دې فولډر ته راشئ بیا راپر ته د راپر نه وروسته ډیسک ته او په ډیسک کې دا فولډر دلته څنګه کوئ واچوئ. وروسته له هغه نه به دغه پت راواخلئ تاسو به انوایرمنټ وریبل د ده لپاره سیټ کړئ. اوکې دا پت دی دا به تاسو څنګه کوئ کاپي او انوایرمنټ وریبل کله تاسو دلته سرچ هم کوئ انوایرمنټ کې چېرته پیدا کوو نو تاسو ورته ویلی شئ چې د سپیسي او له دې نه وروسته هم په پراپرټیز باندې کلیک کوئ. پراپرټیز نه وروسته ایډوانس سیسټم سیټینګ
او لدينا هم edit environment variable خو په زیاتره کې هلته هم پیدا کوي. دلته راځئ په پات باندې کلیک کوئ، یو پات تاسو جوړوئ اوکې، او په دې نه وروسته edit باندې کلیک کوئ که چیرته یې نه درلودی. ما سره دا موجود دی که نه Gradle wrapper، نو تاسو په نیو باندې کلیک کوئ او هغه پات چې کوم تاسو کاپي کړی دی هغه دلته څنګه کوئ پیسټ کوئ. مثلا already موجود دی، زه دا ضرورت نشته چې بل جوړ کړم. دا مې چې واچو تاسو ورسره هغه نه اوکې وهئ، دلته هم اوکې وهئ او دلته هم اوکې وهئ. کله چې environment variable به داسې سیټ کړئ نو تاسو راځئ کولی شئ په CMD کې چک کړئ چې زما environment variable سیټ شوی دی که نه، نو ورته وایئ چې Gradle / یا د Gradle ورژن ماته څنګه کړه وښیه اوکې. دا به د Gradle هغه کوم انسټال ورژن چې دی هغه به تاسو لپاره وښیي. ما د Android Studio د ورژن په اړه درته ویلي وو. زه راځم help کې چې زه وګورم about زما Android Studio 3.5 دی، نو ما لپاره relevant دغه چې دی د Gradle ورژن چې دی هغه به هم راته معلوموي چې زما د Gradle ورژن 5.4.1 دی. نو تاسو په ریلیز نوټ کې تاسو دا کتلی شئ چې مطلب زما Gradle ورژن د Android د کوم ورژن سره میچینګ دی. البته کرنټ چې دی 7.2 دی ګمان کوم د Gradle ورژن. او نو دا به تاسو سیټ کوئ. کله چې سیټ کړئ Android Studio مو هم انسټال کړه، سیستم یې ایزي دی اوکې. هماغه سیسټم یې په ډیفالټ ډول باندې موږ مخ ته ځو، په ډیفالټ ډول باندې موږ مخ ته تګ کوو اوکې. نو تاسو راځئ اول هماغه Android Studio څنګه کوئ لنچ کوئ. زه راځم دا به درته لنچ کوم اوکې. دا خو ما سره already اوپن دی، زه به اگزیټ شم. نو کله چې مطلب Android Studio تاسو نوی لنچ کوئ نو تاسو ته هلته راځئ که نه، زما خو مخکې نه دا لنچ کړی دی، ما سره شته ده. نو هلته وایي چې import configuration، تاسو ورته وایي چې import کوئ ما همداسې مخ ته لاړ شئ. که چیرې تاسو SDK تاسو انسټال کړی دی او هغه ډیټیکټ کوي نه، نو د لپاره تاسو کولی شئ دلته مانوالي تاسو سیټ کړئ چې چیرته مو اچولی دی SDK هماغه تاسو کولی شئ مانوالي دلته سیټینګ وکړئ. او یوه بله خبره دا ده چې داسې مطلب یو پروجیکټ څنګه آفلاین کار وکړي. اول تاسو دا کار کوئ اوکې، نو تاسو به یو پروجیکټ واخلئ، لکه ما سره فایل ته ولاړ شئ که نه، دا سره پروجیکټ ما سره موجود دي مختلفې. زه به دا بنده کړم یس. کولی شئ start new Android project څنګه کوئ واخلئ ځان سره، زه به یې واخلم اوکې. کله چې اول پروجیکټ تاسو اخلئ نو په لومړي ځل لپاره اول ځل لپاره چې تاسو Visual Studio اوپن کړی دی او یو پروجیکټ اخلئ نو د لپاره باید انټرنیټ کنکشن صرف یو ځل ضرور دی اوکې، چې هغه کومې ډیپینډنسیانې موجود دي هغه باید څنګه کړي ځان سره ډاونلوډ کړي، هغه SDK کې څونه شیان دي هغه ځان سره اپډیټ کړي اوکې. کله چې انسټالیشن کوئ او پروجیکټ په لومړي ځل باندې اخلئ نو تاسو باید دغه څنګه کړی وي انسټال کړی وي، مطلب انټرنیټ کنکشن باید ولرئ اوکې. زه ورته هم بیسیک اکټیویټیز اخلم، زه ورته هم نیکسټ اوکې. ورته هم چې آفلاین ډیمو دا نوم ورکوئ دی ته، چیرته دا پیکیج نیم دی او چیرته سیف کوئ دلته ورچوئ. لینګویج جاوا ورته انتخابوئ، دلته هم ورته هغه API لیول ورته ټاکئ چې مطلب کوم لیول ریکمنډډ ورژن کوم یو دی، آیس کریم سینډویچ دی. نو کولی شو موږ ورته مختلف وټاکو اوکې. که هر یو تاسو ټاکئ نو تاسو دا پرسنټیج کې به تغیرات راځي. که ما مارشمیلو وټاکئ 4 خو زه دوی کوم ریکمنډ چې دی د آیس کریم چې دی زه به هماغه څنګه کوم ورته استفاده کوم اوکې. 100% په دې کې څنګه شو استفاده شو. یا کولی شئ تاسو مختلف د ټمپلیټس وټاکئ او هر یو ټمپلیټ ټاکئ. که چېرې تاسو یو های لیول ټمپلیټ ټاکئ نو دغه لپاره میبي مطلب که چېرې نیویګیشن تاسو دا غواړئ دې لپاره دا ټمپلیټ تر څو ډاونلوډ شي نو تاسو بیا هم انټرنیټ کنکشن ته ضرورت لرئ، خو دا د بیسیک او امټي اکټیویټي لپاره تاسو ضرورت نشته دی. زه نیکسټ وهم جاوا ورته انتخاب آیس کریم اوکې. API لیول څو دی 14 دی او 100% په دې ډیوایسونو کې څنګه کېږي رن کېږي. زه ورته هم چې فینش. نو دې سره به دا کمپیوټر په سپیډ په اړه لري څونه دغه دی مطلب سپیډ لري، دا به سینکینګ ترسره کوي او بلډینګ هم ترسره کوي اوکې. فرست ټایم تاسو پروجیکټ اخلئ تاسو دا باید کنکشن د تاسو به څنګه وي موجود وي، یعنی لومړی ځل باندې تاسو کله چې پروجیکټ جوړوئ دا تاسو پروجیکټ باید څنګه وي انټرنیټ سره کنیکټ وي، کمپیوټر باید ښه کمپلیټلی انټرنیټ کنکشن ولري اوکې. کله چې انټرنیټ کنکشن ودرلودو نو خبره څنګه کېږي
اوکې دوهم ځل چې تاسو اوس راځئ ګوره مخکې ما دا کار ترسره کړی دی اوکې که چېرې زه اوس راځم او دا کار ترسره کوم مطلب ګوره دا ما سیسټم څنګه شو هر څه بلډینګ سکسسفولي شو او زما انټرنیټ کنکشن څنګه دی نشته وګوره انټرنیټ سره زه کنیکټډ نه یم اوکې انټرنیټ نشته نو زه راځم زما سیسټم څنګه دی برابر دی کله چې تاسو مطلب پروجیکټ نوی واخیستله اوکې نوی پروجیکټ مو واخیسته او دلته بلډینګ شروع شو د بلډینګ نه وروسته تاسو دا چې کله بلډ کېږي تاسو راځئ فایل ته له فایل نه وروسته په سیټینګ باندې کلیک کوئ تر څو آفلاین کار وکړي اوکې انډرویډ اس ډي کې خو تاسو انسټال دی پراپرټیز دی راځئ بلډ ایگزیکیوټ اند ډیپلویمنټ دې بخش ته د دې نه وروسته ګریډل ته راځئ او په ګریډل کې دلته تاسو ورته راپر ورته انتخابولی شي او هغه ریکمنډډ کولی شي که چېرته لومړي ځل لپاره هغه کار ونه کوو کې یعنې سینکینګ د تاسو څنګه و فیلډ شو نو تاسو کولی شئ چې یوز لوکل ګریډل تاسو لوکل ګریډل انتخاب کوئ ګوره چې ما لوکل انتخاب کړو سمدلاسه دا څنګه کوي ډیټیکټ کوي سیسټم څنګه شو ترسره کوي خو اوس زما په دې ګریډل کې هم کار کوي کوم مشکل نه پیدا کوي اوکې نو تاسو یوز لوکل دا لوکل هم ورته استفاده کولی شئ لوکل کوم ګریډل چې ما ډاونلوډ کړی دی زه هغه نه هم څنګه کولی شم استفاده کولی شم دا کولی شئ اپلای کړئ او بیا هم ورته اوکې ووایئ اوکې دلته به که چېرې غواړئ چې دا پروجیکټ مو سینک کړئ نو دلته سینک کولی هم شئ اوکې دا سینکرونایزیشن د ګریډل لپاره دی اوکې دا هم هغه د ای وی ډي مانیجر لپاره دی او دا هم د اس ډي کې مانیجر لپاره دی که چېرې تاسو اس ډي کې سیټ شوي نه نو تاسو کولی شئ دلته هم څنګه کوئ سیټ کوئ اس ډي کې کوم شیان ما سره انسټال دی او کوم اپډیټس ما سره موجود دی چېرته موجوده ده دلته تاسو څنګه کولی شئ هغه پت ورته سپیسیفای کولی شئ همدارنګه د دغه لپاره انډراید ورچوال ډیوایس مانیجر لپاره کولی شئ تاسو انډراید نوی ډیوایس تاسو موجود کړئ البته کله چې تاسو یو ورچوال ډیوایس جوړوئ د دې لپاره هم انټرنیټ کنکشن ضرور دی صحیح ده که نه ورچوال ډیوایس تاسو هر یو څه انتخابوئ هر یو لپاره څه انټرست لرئ هغه څنګه کوئ انتخاب کوئ اوکې ای پی آی لیولز پورې سایز پورې همدارنګه ریزولوشن پورې ډنسټي پورې د ټولو پورې وایي ګورئ هغه به څنګه کوئ لکه زه نکسس 4 زه انتخابوم نکسس 4 نه وروسته تاسو نیکسټ وایئ او په نیکسټ کې چېرې تاسو انټرنیټ کنکشن ولرئ نو تاسو سره ډېر بلته موجود وي او هغه چې ډاونلوډ وي هغه به دلته څنګه کوي موږ ته ښیي اوکې نو دا به ورته انتخاب کړئ او نو نیکسټ به ووهئ خبره به ختمه شي ځکه زما لپاره تیار انسټال دی نو زما لپاره تیار انسټال دی وګورئ په دا اول سټپ کې ما ته څنګه کوي راځي سایز څونه دی 5 جی بي دی اوکې همدا زما لپاره انتخاب دی زه راځم زما سیسټم جوړ دی اوکې زه غواړم دا رن کړم اوکې نو په دې بټن باندې تاسو کلیک کوئ رننګ شروع کېږي اوکې دا بیا هم درته وایم چې تاسو کمپیوټر په سپیډ پوره لرئ دا زما ورچوال سو دغه نه لري مطلب کمپیوټر مو لږ کمزوری وي او دا د ای وی ډي لګانه تاسو نشئ کولی دا مخته یوسئ یعنې کمپیوټر مو ډېر لوډ کوي نو کولی شئ تاسو د کیبل له لارې هم دا ترسره کوئ ګریډل فینش شو with zero error اوکې زموږ سیسټم هغه کوم سافټویر چې دی کوم اپ چې دی دلته که چېرې کوم یې وګورو او دلته چې ګورو زموږ لپاره همدا موجود دی ګوره که نه که چېرې د باندې زه کلیک کوم نو سمدلاسه هغه کوم اکټیویټي کوم میسج دی هغه څنګه کېږي ترسره کېږي اوکې دا د دې میتد له نګانو او که چېرې غواړئ چې د کیبل له لارې ترسره کوئ نو کولی شئ تاسو خپل موبایل راواخلئ او د کیبل په یو اس بي کیبل په تر باندې تاسو کولی شئ هغه د کمپیوټر سره کنیکټ کړئ اوکې زه به یې کنیکټ کړم خپل موبایل سیسټم سره او موبایل ته به اجازه ورکړئ تر څو تاسو ډیوایس اکسس کړئ او همدارنګه په دغه کې تلیفون کې تاسو ته د الاو یو اس پی ډیباګینګ یو بل آپشن دی چې هغه هم تاسو ته راځي کله چې تاسو کیبل ورسره وصله کړئ سیسټم سره نو هغه به هم تاسو هغه ته به هم اجازه ورکوئ نو د دې لپاره چې بیا تاسو دا اجرا کوئ وګورئ سمدلاسه څنګه کوئ زما سیسټم وپېژنده سامسنګ اس ام جی 9 دی کولی شئ دا تغییر هم کړئ هماغه نکسس 4 ای پی آی 23 نه هم استفاده کولی شئ او د تلیفون نه هم استفاده کولی شئ که چېرې زه تلیفون ورته وټاکم او راشم رن یې کړم دا سیسټم به زما لپاره هلته هم څنګه کېږي رن کېږي درته ریویو کوم څنګه کولی شم زه آفلاین جوړ کړم تاسو اول هغه ټول پریکویسټیز چې دي ایس ډي کې جي ډي کې ګریډل دا ټول ډاونلوډوئ د لپاره انوایرمنټ ویریبل د جي ډي کې لپاره هم او هم د ګریډل لپاره هم جوړوئ
دا څنګه ډاونلوډ کړئ او له کوم ځای ډاونلوډ کړئ د لپاره ډاونلوډینګ لپاره هم ما سره تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې لینکونه اچولي دي، تاسو کولی شئ هغه نه استفاده وکړئ، دغه ځای ډاونلوډ کولی شئ. همدارنګه بیا مې ورته ویل چې فرست ټایم تاسو یو پروجیکټ راخلئ نو صرف او صرف لومړي ځل لپاره تاسو انټرنیټ کنکشن ته ضرورت لرئ. که چیرې غواړئ ستاسو د خپل اپ لپاره AVD مانیجر ډاونلوډ کړئ نو د لپاره هم تاسو انټرنیټ ضرورت لرئ. همدارنګه مو درته ویل چې تاسو غواړئ چې کمپیوټر مو تیز کار وکړي، یعنې مطلب ډېر سلو ډاون نه شي، نو تاسو کولی شئ د کیبل په تر باندې دغه آوټپوټ وګورئ، په خپل تلیف کړی دی او دا غواړئ په مختلف تلیفونونو کې چک کړئ نو هلته هم تاسو کولی شئ. او همدارنګه دلته په ویو کې هم تاسو چینجولی شئ، کوم یو ویو تاسو ورته ټاکئ، هر یو تلیفون تاسو ورټاکلی شئ، لینډسکیپ پورټریټ. بل مې ورته ویل چې تر څو دې په خاطر باندې تر څو دغه اکزیکیوشن آفلاین ترسره شي نو د لپاره تاسو څه کوئ، هر پروجیکټ چې اخلئ نو تاسو راځئ فایل، که چیرې کار نه کوو کې سیټینګ نه وروسته build and execution، لغه نه وروسته ګریډل نه وروسته تاسو ورته وایئ چې use a local gradle distribution، دا ورته انتخاب کړئ او دا به هم ورته وټاکئ او بیا به هم اوکې ووهئ نو تاسو سیستم به برابر وسي. که چېرته کوم سوال او پوښتنه وه کولی شئ ما سره په کامنټ باکس کې او همدارنګه په کانټاکټ شمېره باندې تاسو کولی شئ ما سره کانټاکټ وکړئ او ستاسو پوښتنو ته به زه په خورین ترتیب جواب ورکوم. ښه وخت، ښه ټایم، خدای پامان.